رحمان الرحیم السلام علیکم نن 9 اپریل 2019 ته او منګه سار وختي منځ په سیر روان شو سونا په باندې خبر تا د منیرې په غر ټاپ ټاپ راو خو ما سره زماره ما سایز وې مونیروم دې چې ډیر مو د باد هغه در روان دې او مونیر السلام علیکم ها څنګه چلل لګه او مزه وکړه زبردست زبردست دا مونیر او تاسو تر سونا بابا نه چار چاپیر دا ویو خیو دا جوګوري دې طرف ته نور چمک دمک ته نور راخیجی دار سٹیپا طرف د دارسنگ طرف ته چې ورسره کانډر او سانګا بایکوټ کلیوم دي دا سوینه او دا جی دا شروع روزو دا وګوري کته ډیر ښکلی را کړه او دا را نور ویو ګوري تاسو دا جی د ککلیج او د سلیم خان علاقه را تاسو وینئ یو زبردست ویو ده او اخوا ورسره د بونیر د توتالی او غرغشتو د علاقې ښکاري او دا کته د ګردمنشا دي او عمر کرش د رنګونو هم دي مخامخ تاسو ته کیدای شي لږ لږ ښکاري او دې غاړې ته به راشو جي یو خو هم یو ډېر زبردست ویو ده دا تاسو وګورئ دا د منیرۍ خوړ چې ډېر زبردست ویو ورکوي د شنو شنو پټو په منځ کې راغلی دی ډېره ښکلې نظاره ده تاسو وګورئ او سهار وختي دا شنه شنه پټي او د منیرۍ دا خوړ غرونه او د مردان سوابي روډ مخامخ دا وګورئ تاسو وګورئ مخکې دې بل طرف ته هم ځو او دا چې وګورئ منیر بالا او منیر پایان علاقه چې دا خو یو منیرۍ په پهچان دپاره منیر پایان بالا ورته ویلی شي او هغه مخامخ د حافظ پزمنان صاحب مدرسه ګورنمنټ ګرلز ډیګري کالج منیری او نور ګڼ سکولونه دي دا وګورو چې د هډې ویو تاسو ته مخامخ کاری او هغه د شاه منصور پنجپیر غر او دا علاقه چې موږ کراس کړه ټوله تاسو ګورئ دا منګوټي غړه علاقه موږ کراس کړه او دا وګورئ دا د منیرۍ د غر ټاپو ټاپ سونا بابا قبر دی چې دې ته سونانا بابا هم ویلی شي او د دې اصل نوم یار محمد و ویلی شي چې کله رنجیت سنگ دی په دې پنجاب او په دې علاقو باندې قبضه وه او هغوی به د بونیر د طرفه په منیرۍ او په دې طرف باندې کله اټیک کوو ده به خلکو له خبرداری ورکوو چې ځان محفوظ مقامات ته ورسي او بیا دی دلته به دې غر کې شهیدان شوي وو نو دا تاسو وګورئ جی یو زبردست ویو ده او تاسو هم چکر له راشئ زبردست